یاده خبر وځه یاده ویا چې ډیر می خوښي موږ دومره ستا جامې به هم کتې. خدای نیک بخته دا زه داسې د بابا آدم علیه السلام وخت کې پیدا شویم. absolutely yes. ما عمر چې کم دی نو 83 کاله دی. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. زه چې امریکې ته راتلم نو ما سوچ کوم یار زه خو امریکې ته ځم خو ما ته انګریزی نه راځي. یعنی میں امریکہ آ رہا تھا تو ظاہر ہے مجھے انگلش نہیں آتی. تو میں نے ایک دوست سے کہا کہ یار میں تو جا رہا ہوں امریکہ. تو اس نے کہا یار آؤ سب لوگ آتے ہیں امریکہ تو سب لوگ آتے ہیں. میں نے کہا نہیں یار ادھر تو جب وزیر اعظم بھی آتا ہے تو اس کا حال بھی بہت برا ہوتا ہے تو میرا حال برا نہ ہو. تو اس نے کہا یار دیکھو تم ایکٹر آدمی ہو اسے کہنا کہ میرا نام اسماعیل شاہد ہے اور میں سیلیبریٹی ہوں. اور اسے کہنا کہ مطلب میں یوٹیوب اور یہ گوگل چیک کریں تو آپ کو پتہ چل جائے گا. آپ سرچ کریں میرا نام. پھر بھی میں ڈر رہا تھا لیکن اب پشتوں میں بھی بات کروں گا. نو بیا داسې چلو شو چې زه په ایرپورټ د امریکې ایرپورټ ته راورسېدم. زه خو چاپوی کړی وم که نه. نو چې اوس راغم او امیګریشن ته مخامخ شوم نو مې یا الله ته پکې خیر واچوې دا به څه کېږي. نو چې مخامخ شوم هغې ته نو دې کې اوس د جاز نه ړومبی سړی زوم چې ما د جاز نه ټوپ کو بس امیګریشن والا ته را په منډه وم. او چې څنګه راغم نو پاسپورټ مې لاس کې دی او یو انګریز چې کوم امیګریشن افسر و هغه اشاره وکړه ادھر آ جائیں بھائی. تو میں نے پیچھے دیکھا. میں نے کہا کس کو یہ اشارہ کر رہے. تو میں نے اس سے کہا میں آ جاؤ تمہارے بغیر ادھر کون کھڑا ہے. نو بس جو خورغم اس پہ پاسپورٹ لاس کے نیولے دے. پاسپورٹ میرے ہاتھ میں تو میں نے کہا کہ آئی ایم اے سیلیبریٹی. تو وہ مائی نیم از اسماعیل شاہد. You search my name in Google and YouTube. I'm an actor. Oh. And also director and also producer and also writer and also singer. تو مجھے کیا کہتے ہیں and also dancer. تو میں نے کہا absolutely yes. Go. میں بڑا خوش ہوا. میں نے کہا دیکھیں کتنے اچھے لوگ ہیں. ویسے تعلیم جو ہے نا وہ بڑی اچھی چیز ہے لیکن ہماری بدقسمت یہ ہے کہ ہمارے پاکستان میں جو ہے نا اب کچھ شروع ہو گیا ہے. اللہ کرے کہ لوگ مطلب تعلیم حاصل کر سکے. لیکن ہماری عمر جو ہے ماشاءاللہ میری عمر کتنی ہوگی. میری عمر جو ہے اب میں 73 ایئرز اولڈ. میری عمر 73 سال ہے. زما عمر چې کم دی نو 83 کاله دی. نو 83 کاله خو بس سړی بس ختمي. خو شکر الحمدلله دې پورې به ته زه یو خبر وکړم. اوس زه ولاړ یم او دې کې یو بابا راغو. بابا ضعیف و ډېر داسې که نه سپینه ګیره د عمر لحاظ سره یې کوبم راوتی و. نو ما ته راغو داسې راته ودرېږو یاده خبر وځه یاده. میں ہاں بابا جی بخیر آگے جوڑ تکڑا صحت خرے بابا خی ٹھیک ٹھاک. ویا چې ډیر می خوښي ډیر میں اللہ دی قدر وکړه الله دی عزت وکړه چې زه دومره خوښ یم. ویا چې استاد جامې ګورم. میں اللہ دی عزت وکړه ډیره مننه. الله دی جنتی کا. وایي ته به خدای اعتبار کوې. میں ولې نه کوم. ویا موږ دومره استاد جامې به هم کتې. من د خدای نیک بخته و د خدای نیک بخته
دا زه داسې د بابا آدم علیه السلام وخت کې پیدا شوی نو دلته زمونږ مثال چې کوم دی نو ټیک ده مونږ اکټران خو یو دی کې خو شک نشته اکټران یو خو مونږ دې ټولو سره ماشومان کله چا سره ماشومان شو او چا سره چې کوم دی نو باباګان شو